چې خخکله خډیر زندگی درته پکار ده خخکله خډیر زندگی درته پکار ده جانانا مزیدار غلامی درته پکار ده او دا نن چې د رقیب د مخې غاړه غټۍ راغلې والله د سلو توپو سلامي درته پکار ده دا نن چې د رقیب د مخې غاړه غټۍ راغلې والله د سلو توپو سلامي درته پکار ده او چې د بل اورنګزیب صاحب ته د څو شعرونه ډالۍ وي چې د بل وطن د انتظار د خدای وساته د مسافرو د ازار د خدای وساته او کله چا مور مړوي الله دې جنتونه ورکړي ای مور زما د زړه لپاره د خدای وساته بچیا نوم د وېزه ما خپل سبق پوره کا بچیا دلته کې لکاره د خدای وساته او دغه اتپانه کاغذ خود ځواني دشمن دی مړه دغه شین خاماره د خدای وساته کلونه پرېلوا کلونه خو ځواني غرقوي التل یو اختر د ساره د خدای وساته زمير زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو نور د شریکې د روزګار د خدای وساته چې خبره اورما خبره خد زړه نه کومه خبره کوم خو د خبرو کاروبار نه کومه او نه په ما باندې ودغه مرغۍ نه وجنې ښا اجي صاحب زسه د کونترو کاروبار نه کومه خولیا خرچه چې درته کوم شي زر ځان خپکه خولیا زسه د پوډرو کاروبار نه کومه خولیا خرچه چې درته کوم شي زر ځان خپکه خولیا زسه د پوډرو کاروبار نه کومه چې ژوند کې بلتان وینو مړ بوي مرګ د خفګان وینو مړ بوي ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې دي رزق کله خان وینو مړ بوي زه په مینه کلکه عقیده ساتم زکه بې ایمانه وینو مړ بوي دا خو دې دوه درېو میاشتو رنځور کړم عشق د پخوانه وینو مړ بوي زه ضمیر د مور په دعا رنګ یم بیل کې د بابا نه وینو مړ بوي یو څو تنقیدي شعرونه دي چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته چې زور د هر ارمان درنه وباسم دا ماته چې د سرو شونډو د پاسه رقیب شوی دی که چېرته په لاس راغلی نو پیزوان درنه وباسم یه زړه یه لیونی شې ته په ګډو وړو سره یو یار له دې ورکومه دا پیریان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړي نوکان درنه وباسم د مور یو نظم او یو څو شعرونه د مسافرۍ چې زه چې د کور نه راوځم زوی مې سلګۍ ونیسي زه چې د کور نه راوځم زوی مې سلګۍ ونیسي مسافرۍ لزم خفګان نانمرۍ ونیسي او مسافري سخته نه ده خو بس دومره ده چې هلته به څوک ماته د مور د لاس ډوډۍ ونیسي توبه توبه اور په سړي باندې بلیږي هلته چې کپیلان درنه تنخوا د مزدورۍ ونیسي او داجي کارونه خراب شوي دي درځمه بس پیدلاکو کار خلک په 10,000 روپۍ ونیسي مسافرۍ له چې د کلي نه راتلم کپیله د شپې په 3 بجې د کور نه راوتم کپیله ماشوم بچی مې په اوږدو باندې خپل کړی والله توبه توبه مې ده د هغې شپې غم کپیله او مور مې په دواړه مخه ښکل کړم ویل الله دې ملچه لکه ماشوم ورته په خپو کې جړېدم کپیله د کور مېرمنې ته مې وکتله ځان له غمو د لیوني په شان کوڅې له تلم راتلم کپیله او د خان بچیا ته له دې سختې نه څه خبرې چې په ایرپورټ کې بیا یې ته راختم کپیله چې یادونه به مې خیال له راوستل چې کله مړه وه د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه غربت دومره سیوا و چې کفن له پیسې نه وې دا هر څه مې په زړه باندې لیکل چې کله مړه وه یو زوم یو مې کور یو مې مور و یو مې خور وه زما خور سیوا جړل چې کله مړه وه تربوره خوا دې یخه شوه تربوره په قلار شوې تربوره ما جړل او تا خندل چې کله مړه وه والله په زندګۍ کې مې په هیڅ څه پروا نه وه والله خپل ارمانونه مې وجل چې کله مړه وه او ضمیره چې مور مړه شوه کیفیت مې داسې جوړ شو داغونه به مې لاس له ورکول چې کله مړه وه د دعاګانو یو صله وه چې زما نه لاړه زه مسافر ومه چې مور مې د دنیا نه لاړه پلار مې ویل په زنکدن کې ستا نامه غستا دا خیرۍ سلګۍ والې د ارمانه لاړه خور مې ویل لالا اسمان ته به یې سترګې کړلې قسم دې ستا د لاسه مړه د خفګانه لاړه یا زما مور مړه ده ما پرېږده و دیدن له یې ځم کپیل ویل لاړ چې خو ویزه دې ګورۍ خانه لاړه
یارانو ویل ضمیره چغې خوب کې ولې وخې ضمیره چغرې د خولې نه تر اسمانه لاړه او څو شعره چې خپل ځان د محبت د دنګو غرونو نه غورځومه ارمانه نور د سم د ارمانونو نه غورځومه زه دې له شراب نسکمه خدایه چې خمار شم دا ذهن د بې درده د یادونو نه غورځومه رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره د ځان سره د سم د ګړنګونو نه غورځومه او پښتون یمه غریب یمه خو سوال مې عادت نه دی په کار روزګار کې غوښې د لاسونو نه غورځومه پښتون یمه غریب یمه خو سوال مې عادت نه دی په کار روزګار کې غوښې د لاسونو نه غورځومه د دې غرونو سیندونو نه راتېر یم د 2500 ملکونو نه راتېر یم صاحب ستا ښار ته راغلی مزدورۍ له مور مې پرېښې د درونو نه راتېر یم دا تنکي تنکي بچي د چا هېرېږي د تنکو تنکو ګلونو نه راتېر یم اخري 3 شعر ویمه چې په محبت کې مې دا یو کمزوري نه ده خوښه سړی بیا ځان په بعضې وخت کې نه پېژني هغې له هم مینې مازغه ګړوبې کړې دي سم خپل تصویران په بعضې وخت کې نه پېژني هغې بېننګې په دقه سنګل خوب کړی دی خپل ضمیر خان په بعضې وخت کې نه پېژني چې محبت ډېر شي بیخي د اندازې نه وځي ظهیر صاحب چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې محبت ډېر شي بیخي د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې زړه یې روغ شو زړه مې روغ شو د واخیار به وشو که پښتانه وي دا د وس د دروازې نه وځي مونږ پښتانه ګوره یوه ژبه په خوله کې ساتو بلها خبرې څه کسانو ته په زړه کې ساتو ستاسو د 22 کالو پیغله د سرتوره ګرځي مونږ د 8 کالو ماشومه په برخه کې ساتو چې زړه زما زړه نه دی د زړه نه مې انکار کړی دی محبت غر کړم د هر څه نه مې انکار کړی دی او د باچا خان په نظریه را سره نه دی تللی دا سړی نه منم د ده نه مې انکار کړی دی د باچا خان په نظریه را سره نه دی تللی دا سړی نه منم د ده نه مې انکار کړی دی او ته چې واده شوې زما دغه پښتو بس دی که نه ته چې واده شوې د واده نه مې انکار کړی دی او یو په دې وجود می بل اور کپل می نه در بریدي والله دې تاو بخي مور کپل می نه در بریدي وکپل می نه در بریدي جار کپل می نه در بریدي یلالا پنی منی مشپمی ورته ډېر جړلې هوی د مور د مرګ پاتې سمې ورته ډېر جړلې ما ورته کړې پا قسم مې ورته ډېر جړلې زمکې ته یې بس سپاری رور کپل مې نه در پرېږدي والله دې تاو بخي مور کپل مې نه در پرېږدي وکپل مې نه در پرېږدي جار کپل مې نه در پرېږدي هوی گلالیات یا بی کپن کی سنگ پرتوا ولی ونیات یا بی کپن کی سنگ پرتوا وزما بچیتی ابی کپن کی سنگ پرتوا او دغه مبروتو منسکور کپل میں ندر پریدی والا دتاو بکی مور کپل میں ندر پریدی وکپل میں ندر پریدی جار کپل میں ندر پریدی